طب مشر زمونګه کم ځای کیو لکه غوان تاسو دا واده ماته حاضر کا او تاسو دوړه بداس چلو کی کنه چې پخلی والا بلګ راو دي ها نه واده خو خلک غیا ور کوي ته څه کې ده چې کټ کوټ شي کنه نه بیا ورته بګار نه کیږي لکه وای اخلی پخلی پروگرام ته خبر اورتی دا دی یلا کار کوي چې چرته ګډي چې لایوي غواوي نه نو بیا غوینه چې ته شې نه کوښښ تا کاو پیر صاحب یو لک روپۍ می مثلا دا الله پاک را باندې فضل دا غوا باندې راواله ما هر څه بوشي اخلی پخلی به بوشي به نه مخ کې وای چې بیا بس کو تا دلته وخماته کې خو وادي ما ته کې خو بیا دې تخلاص وسه نو یوازې به څنګه ازمه آ سنبھالول زما کار دے خوڑل دا دے کار دے ہاں خوڑل دا دے کار منگا پیو ٹیم تو دو گاگانی خوڑی دا یاس ماشاءاللہ دو گاگانی پیو ٹیم ماشاءاللہ دو گاگانی یو ٹیم یا خوڑلی میں بھی کارا دے خورا دی دری خلق دی دری خلق دی آگے نا پس بدا سے کارو کی چتا با یو موٹر والی خواہ زانتا کتا تا زانتا کنا موٹر را سرشتا موٹر سٹا دو دی گاڑی برا والے زما پورے بیرو رسی اس دے کار کے گی گاڑی زما پورے درو رسولو کنا اغه نم لاس وینځه نه لاس وینځه کی څه ختم شو کاروبار دې شروع شو نه خو به دې به بوج ټک ټک به کی لگا ٹھیک ته ریتا خجی خیال می دې درتا نه وا مو تو خو زه سره دا کټه کو خیال می دې درتا ته ځان ولې خرابې وځ مو ته ګل باشا اوس بل له داستر کې شاته وړي ای خپل کم دې دې بي هلا بي دې سر خندا مګوا سر وی داستر کی بالا شاتا والے پھر سب سے بخندان کے میں نے کی خندان نہ بولا شاتا خودی تو کا خدا حلم اللہ نہ کور نہ پبی سے تیرا کرے اے تم مت پتا سب تندے داسی گل بکرا تک کرے گنجے یا پی سفا کول بغواڑی پہنچے یار پہنچے بندہ پہنچے بندہ پہنچے ایتھے پہنچے تا پہنچ گیا ہا خلی دل غوار آواز تو پری کو موٹر واغ تو تالا ور کو موٹر ادرے لو چابی بچا سرے دے گاڑی چابی اس تے پوائنٹ خبر ا بیان ہونی وکنا بیا پوائنٹ خبر ہے ہونی وکنا ماما ڈیر رسید ہے روز دے رسید لے تو پین خدا خبر کم دے کے ولاڑ دے تم رسید لے ماشاءاللہ چابی براوڑے پدی لاسن مبارک کی وکی دا چابی تال دا مبارک چابی مبارک کی مبارک شاہ گاڑی خبر ہے خبر ہے اوری پورا چې په لار کې راځي لیک پټرول پکې واچ اوه څومره رسیدې بس اوس پوښمو څومره رسیدې مې پونځ غو الا ته مو رسیدې کټیر مې نه نه رسیدې نو رسیدې له هغه ته لکه تا ته ګاډې داسې په کار دي سره نوکس پکې نه وي لکه ستا سره خرچ به نه وي پټرول نه دښو خاجي دا دونه بزن سره بوزي چې ګاډې ما ته فرش ملو شي ما ته ګندنه چې بالکل دوړه پېني سروس بدل کی پالش بدل کی پاک سڑے دے پاک گاڑی کی گھر اور ٹینکی بدل فل کم ٹینکی کھٹن کے فل شو بیا چابی در کو طالب یا گاڑی میں صفائی ہو شی اخو صفائی شوے دے نا صفائی شو پاک گاڑی ماڈل کمیو ماڈل ماڈل خاصی چ ماڈل دی گل کرنا ہاں ماڈل نیو ماڈل 2023 رکھ بس ایڈوانس یو کال ایڈوانس یو کال نوئی چ بکنگ ہو گو سنا ڈکی سیزولی کلو اچھا جی دے پارا ڈیر سیزولی کلو منگا پہنا خالی دا سی کرے اوہ کاری نی دا کمال لے جی دا کمال لے چھ زسولی کم اخ کاری نا واہ دا تخکار گناہ گار و خلکو تا نخ کاری اوہی اللہ وقتا ورہ خلکو تا جزا تا اس کاغذ کے سلی کل کا نا کاغذ کی ماں تا زنہ کری سادہ دا دیوی ماں تک کاری تا دا مون گناہ گاری تا دا پارا دیر سی زولی کلو ہاں یا پیر یا فقیر پر میں سنے مدیت کری دی کر دا والا مشرا ربا لڑشی اور چل تا زور کبر باو گولی ٹھیک تا بیا غی پا خواہ کی بدا دا شپی ٹیم کی خاک کی مالک بل کس در سرنی شرط دار نو کدی یری کی بیا بس
هغه د مساله ته پیریان بور سره لږ پیریان بور سره ورشي نه خلک ټایم دی ته خو شپې سو بجې شپې داسې تاریخ چې بدل شي تاریخ به څنګه بدلېږي د شپې لکه 12 بجو نه پس وای کنه 12 بجو نه پس ګلان خو اوس اوس پوه شي ماشه خاطر قبر ته لاړو قبر کې تعویز کې خو بیا سه وشو بیا دا وشو بیا د کاروبار شروع شو مبارک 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 شه بس کې نه پاتې مکی قبرونه به جوړي ستا کاروبار شروع شو او یار قبرونه نه دیوي چې دا تعویز په قبر کې خخ کې قبرونه جوړول لپاره د دې کې خلک نه کړه سین علیک انسان هم یار خبره دلته پاتې شو چې اوس به تا نه پیسې په کومه طریقه راځي اصلي خبره په دوه سو کړه پیسې دې کار کیږي سوچ سوچ غواړي کنه پیسې جوړول سوچ غواړي دا چې ته داسې چالو کې کنه دې دات بدی وی درې کورونه مې یو شیخ ملتون کې او یو اسلام آباد کې او یو دلته اسلام آباد خبر جی اسلام آباد اسلام آباد کې نکوه کاغذونه به پوری کاغذونه پوری دی یو یو کینال دی درې وړه زما په نام دی ټیکس ورک اور پټ نه دی ساتل ته سي اسي تړه ونه ما جی اسلام آباد والا کور کاغذونه بروري او ها سمرو خيار پیر ده میں پہنچ گیا ہاں دی مبارک ولا سنو کہ میں داسی کی ٹھیک تھا کاغذوں بالکل انتقال رجسٹری ہر سر داسی بکی داسی ٹھیک ستا کاروبار بنورم په بره لاش وا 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 یو کور سره کاروبار برزی کور څه شه کاروبار زه په بره مبارک شه شاجی زه په بره زما خیبره خیبره یاد دي شي زه په بره زما خیبره شاجی زه یو کور باندې مطلب دا دونه په بره شي چې دا د نور مل ورکې دې درې کور ورکې نو بیا و هډا څه صبر کو چا دې غر نه کده یو یو کینال کورونه دې کرونو په یو کور ده ته څه خطا مبارک مشرا کرونه نه بیا ربونه دي بلکې په وجود دي په وتر کو نه دي دا عربونه چې کاندي ان ول دي ک الف ول دي هغه نه کنا عربونه دا عربيان خو نه دي کنا عربونه په تاسو تا پورې دي څنګه چې تل لګیا غسري ټیک شو وای مشر پوي ټیک شو ځکه خو دکان مخ په لاندې دي مونږ راوګر کو کار چې اجي تا کې مونږ ته هوتا هم وو شي تاسو سره سړي پوه شو مونږ باندې تاسو سره سړي یو مونږ سره یو پوه اوس ډاب نیولې ده ګورو خان نیولې ده خان په کار زوس کړي الله ماته پته ته پته رسیدلې جی منو دا کوئی کیسا گڑبڑ نہ دور اندے کیوں کی کیا نہ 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 او تے چ سمرا مندارا شنا میرا بادو کے من سر مدد کرو اللہ ہاں دیکھے تے چل ول ما تا خالی تے صبر او سے چیک کوم نہ جو منٹ ہاں پاپا مونگا لگا خپل کے سلا کرے جے پیر سے گرمی روٹے بندوبست کو گدا شپی بندوبست کو بس اگر غوا بزر رو رسوی ٹھیک ہے اوے لا دا غوا خبر دے خواله نه را اول کې غوا دے بیا مو اول بغوای فارمی بدل نه رو وطنی بدل رو او چې پکې ټیکه ټیکه ګورې چټنی سلاد هر شی به هر شی به چې غوا وی خو چې پکې ټیکه نه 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 وی وی دا بغوای وی د ویډیو ویډیو غوا به دې بیل کی سیخ والا به دې بیل کی او دم پخ والا به دې بیل کی دې دا وی دې کې پخ هم شته او کنه دم پخ ها دم پخ بریانی چې ور سره شپې شنی اللہ بریانی نے بھی نسن نکی ہن میں مکمل پہنچ گیا ہوں یہ پہنچا ہے پرس پیرا دے بھائی اول خوراک بیا کار بیا روزگار ماشاءاللہ ماشاءاللہ او دے تا تا خوام را وستو دے تا تا موٹرم ورکو دے تا اسلام آباد باندے بنگلہ ورکو عرصے ہوشو اے جی پھر باندے نیم را ہو تا غم خوڑو دے کاروبار بار نورم چمکیو باندے شی دا سی چمک دمک چمک دمک دا چمک ورته کې دمک سي ته وي دمک دم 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 دمک مطلب دمال دې نه اور درې لکه دا چې دمال دي دمال دم مست کلندر ها دا لکه دمال هم دور تیرا دربار تیرا پي رکھ دي را کرم بلا دي ترتي و گڑ تپ دي اره تا کرم بلا دي ترتي و گڑ تپ دي دور تیرا دربار چ سایہ ساتھ رواں گے تم دے رنگ نال
پیر سے بم پکم ولانجو کی صاحب ولانجا نہ دا بانجا دا تاس ہوتی گانی چھو بلکہ ندی دا دمال دا دمال شباز کلندر والا یہ پ دمال ہم نے پورا دم مست کلندر مست دم مست کلندر مان اور با اور دے بندے رکت جتو ولیا اے دریا بدد دا کلندر مگر ٹول ملنگا جو کنا کل جی طرح دے جی طرح دے سچ کاروبار نشتا کاروبار دے دیدو وجہ ٹپ دیوار کٹی دے سیریس تے کموں دو دوانوں نہیں.